وطن ودان وطن دا دلو افغان وطن دا پمونگ گران وطن خاور د غیرت زلزل لری طوفان لری غرونو کی بازان لری وطن ودان وطن دا دلو افغان وطن دا پمونگ گران وطن د غیرت زلزل لری طوفان لری غرونو کی بازان لری سینے دار افغان ولولے لرے بلند لمبے لرے کھیجلا سینے دار افغان ولولے لرے بلند لمبے لرے وطن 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 دا دلو افغان وطن دا پمنگ گران وطن زلزلے لری طوفان لری غرونو کی بازان لری خاورت غیرت زلزلے لری طوفان لری غرونو کی بازان لری سینے دار افغان ولولے لرے بلند لمبے لرے کھیجلا سینے دار افغان ولولے لرے بلند لمبے لرے وطن ودان وطن دا دلو افغان وطن دا پمونگ گران وطن خاور د غیرت زلزلے لری طوفان لری غرونو کی بازان لری دا وطن ودان وطن دا دلو افغان وطن دا پمونگ گران وطن غیرت زلزلے لری طوفان لری غرونو کی بازان لری
شوری پسندونو کی تا پنو لغرونو کی مینای پزرونو کی مینای پزرونو کی مینای پزرونو کی خیجلا سنی دار افغان والولی لری بلند لمبی لری جلا سنی دار افغان والولی لری بلند لمبی لری بلند لمبی لری بلند لمبی لری دا وطن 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 دا دلو افغان وطن دا پمونگ گران وطن دا پمونگ گران وطن دا پمونگ گران وطن خاورت غیرت زلزلی لری توفان لری غرونو کی بازان لری زلزلے لری طوفان لری غرونو کی بازان لری دلیوز واکمنه لا په نامه د ژوندو نړیوال تلویزیون قدرمن لیدونکو سلامونه کی هله قدرمن لیدونکو او ګرانو هیوادوالو لکه څنګه چې تاسو په هیګي پاکستان د تلويختو کلونو را په دی خوا په افغانستان کې به شرمانه مداخله او لاسوهنه لري او دغه لاسوهنه او مداخله بل اخر خپل ورستی حد ته ورسیدله چې په پایل کې په دی ورستیو کې غختل پاکستان چې د تورخم په زنجیر یا په تار یا په مزي باندې خپل تاسیسات جوړ کړي معنی دا چې پاکستان غختل چې دی تورخم د افغانستان او پاکستان ترمنز د رسمي پولې په صفت معرفي کی خو لنې کمرغه چې د افغانستان امنیتی ځواکونو پاکستان ته غخماتون کې جواب ورکړ نو اوس نن چهارشنبه د چنګاخ دویمه د سهار و بجې یو شمیر سیاسي احزاب او مدني ټولنو قومي شوراګانو عامو افغانانو دا وپتیله چې یو ستر لاریون د پاکستان د دغو اعمالو د غندلو لپاره او همدارنګه د خپلو امنیتي ځواکونو د دفاع او ملاتړ لپاره ترسره کی چې تاسې په تصویر کې ګورئ لاریون پیلیدونکی دی او د پیلیدو په درشل کې دی نو انشاءالله چې یو څو شیبې وروسته به لاریون په بشپړه توګه پیل شي او تاسې ګورئ چې د افغانستان د ګوډ ګوډ نه مشران سیاسون عام افغانان هغه څوک چې واقعا د وطن مینه او احساس په زړه کې دی او ځان افغان بولی او د افغانستان د ملي داینه ملاتړ او دفاع کوي دلته په دې لاریون کې برخه اخلي ونډه اخلي او په دې لاریون کې حضور لري نو هیلمند یم چې زموږ سره د دې لاریون تر پایه پورې ملتیا وکړي او بشپړ جریان د ژوندون پر څپو وګورئ له موږ سره پاتې شئ وطن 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 دا دلو افغان وطن دا پمونگ گران وطن دا پمونگ گران وطن دا پمونگ گران وطن خاورت غیرت زلزلی لری توفان لری غرونو کی دیر زیاده مننه مونگو تاسو په واخیرو که دیده شاهیدی استو چه دی پاکستان لطرف دی افغانستان په خاور بانده و حمله سوی و تجاوز سوی و همدارنگه د امنیتی ورګانونو په وړاندې باندې مقاومت سوه موږ دا په کلکو ټکو غندو او بالخصوص ملل متحد نه او نړیوالو نه امریکې نه غواړو چې په پاکستان باندې فشار راوړي تر څو د افغانستان استقلالیت ته خپلواکۍ ته احترام وکړي او د دې تر څنګه هغه توافق چې د افغانستان حکومت د امریکې سره کړی یو د بحثونه دا و چې په سخته کې او همدارنګه په ستونزه کې د افغانستان تر څنګه ودرېږي امریکا باید هم خپل تعهد ته وفادار پاتې سي او پولیس باندې غږ کوو چې د امنیتي ارګانونو تر څنګ ودرېږي حمایه یې کړي مرسته ورسره وکړي تشویق یې کړي او تقدیر یې کړي تر څو دغه سربازان دغه افغانان چې زیار باسي او خپل سر یې په لاس کې نیولی ده او خپله وینه د افغانانو د ژوند په خاطر باندې قرباني کوي قابل د قدر دی موږ ټولو لپاره نو نن موږ راټول سوي یاستو او تر څو دغه مظلوم غږ نړیوالو ته او همدارنګه د افغانستان حکومت ته او دنیا ته ورسوو چې افغانان مظلوم دي افغانان صلح‌آمیز قوم ده
افغانان ژوند غواړي، همسایګانو سره ښه رابطه غواړي، او همسایګانو هم غوښتنه ده کوي چې د افغانستان استقلالیت او خپلواکۍ ته احترام وکړي. سره قبضه د امریکانو او نورو نړۍ مملکتونو دا غواړو چې په پاکستان باندې فشار راولي او له خپل امنیتي ارګانونو حمایت کوو. نړیوال ټولنه موږ دا غواړو چې په پاکستان باندې فشار راولي. دغه څه ترسانو جالي دي دا ورکه کړي په هغه موږ چې پاکستان دې موږ په کوم وطن باندې بې بندوباره ارغال کړی ده که تاریخ ته پکا تو سره سی سیا کم قرارداد موږ سره کړی و هغه قرارداد موږ پوره سوی ده. موږ غواړو چې تراټکه پوره د افغانستان خاوره ده او هیڅ وخت کې دینه موږ تیرېدونکي نه یي ولو که د سر په بدله باندې ان شاء الله که تاریخ ته پکا تو سره د موږ نیکونو لکه احمد شاه بابا میرویس نیکه په توپکو باندې په شلخیو توپکو په تورو باندې انګریزان په سرخم نه هیواد نه ایستلی دي. بیا که تاسو وګورئ چې وروس دې هیواد ته راغلی وروس په سرخم ته ووته او فعلاً سې کم خارجي 13 هیوادونه راغلي او دا په سرخم په ناکام سره ووته. موږ د موږ نیکون مسیانی بچیانی که چیرته موږ سره څوک خلاف ورزي له قانونه وکړي او قانون ته غاړه کې نه دي دې ته موږ آماده یو چې د خپل هیواد نه چې په هر قسمي دفاع وکړو ولو که د موږ د سر پکې هم خطر وي او د موږ د ټولو مسلمانانو د مرګ خطر موږ دې ته آماده چې د خپل هیواد له خپلې خاورې نه دفاع وکړو او خپله خاوره او هیواد چې ده دا د مور او د پلار حیثیت لري. زم د خپل د مشرانو خبره تاییدوم. موږ د کابل د ولسوالۍ بګرامۍ د خلک استازی یو. دا هر څوک چې داسې نیک اقدام او ملي اقدام کوي نو دا برنامه ملي ده. واقعا ټول ولایتونه او ټول ځوانان ټول سپینګیري مخاوري په ده پسې ولاړ دي او موږ د خپل استقلال او د خپل د تمامیت ارزي په ارتباط هر نوع قربانی ته آماده یو او غواړو چې قربانۍ ورکړو د خپل خاورې او تمامیت ارزي ولسونو عزت ابرو افغانیت نه دفاع وکړو. وطن وطن دا د لوی افغان وطن دا په موږ ګران وطن خاوره د غیرت زلزلې لري طوفان لري غرونو کې بازان لري دا وطن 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 دا د لوی افغان وطن دا په موږ ګران وطن رد زلزلې لري طوفان لري غرونو کې بازان لري پاکستانیان نه غواړو خارجیان دلته به دې وطن نه غواړو دا د افغانانو وطن ده افغانان به یې پکې چې د خپل سر په بدله باندې به موږ دا خپل هغه ساتو وطن ساتو د دې په خاطر باندې موږ دا مظاهره کړې ده. لرګي سره ښه کور ولې غواړو د یوه تری په ځان نه منو له هغو سره کور آباد غواړو خو د هغو مشکل به ځان باندې نه منو. مار پاکستان مار پاکستان مار پاکستان
والو له ټولو قوانینو خلاف پنجاب غواړي په افغان خاوره تاسیسات جوړ کړي چې دا موږ په کلکه غندو او د افغان چارواکو او په تېره بیا د نړیوالو څخه یې موږ غوښتنه دا ده چې پاکستان باندې خپل فشار وارد کړي او له دغه سرغړونو څخه یې راوګرځوي. د لوی افغانستان دایا برحقه ده او موږ د لوی افغانستان غوښتونکي یو، بلکې لوی افغانستان شتون لري او هغه مقبوضه سیمې چې پنجاب لاندې کړې دي انشاءالله یوه ورځ به موږ تاسې په خپل لاس کې وي. اوس د پنجابي ځواکونه کوم تاسیسات زموږ په خاوره جوړوي او خپل هغه زور څخه سیدی لري په سو استفادې غواړي افغان مظلوم ولس تر خپل برید لاندې ونیسي. دا موږ په کلکه غندو او نړیواله ټولنې څخه غواړو چې په دې اړه بې تفاوته پاتې نه شي او د افغانانو غږ بدرګه کړي او دغه برحقه دهې ته لبیک ووایي تر څو پاکستان دغه خپلې ناوړه کړنې ودروي او زموږ افغانان مظلوم افغانان چې په تاسې ولیدلې یو اونۍ وړاندې د موږ سره د ډیورنډ پر کرښې کلي بمبار کړه، د موږ پولیس یو شهیدان کړه، سرحدي پولیس شهیدان کړه، نو موږ دغه کړنې د پنجابي پوځ په کلکه غندو او انشاءالله تعالی چې موږ تاسې دا به رنګ راوړي او لوی افغانستان به جوړیږي. السلام علیکم درنو لیدونکو محترم لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. نننۍ لاریون زموږ چې دی کوم دی، زه خپل لانی د جنگ طرفدار نه یم، خو هر هغه مملکت که هغه پاکستان وي که ایران وي او زموږ د حریم او د سرحدونو نه دغه راوړي او زموږ په خاوره کې راننوځي، موږ د هغه کلک خلاف یو که هغه ایران وي که پاکستان وي. د تورخم په دغه کې د دغه موږ سخت خلاف یو، ټول افغانان د دغه خلاف موږ راغلي یو. نن دغه لاریون چې تاسو ګورئ د همدغه دغه دی، موږ د بین المللي نړیوالې ټولنې نه هم غواړو چې دغه کوم کارونه پنجاب نن د افغانانو په خلاف روان کړي باید دغه ته د پای ټکی کېږي، که نه د ده نه پس افغانان د ده نه کېدای شي ډېر ټینګ لاریون نور هم وښایي. نوم مې واصل عمر، موږ نن دوستانو شارنو پارک د خاطر راټول شوي چې پاکستانیانو همیشه زمونږ په ګران افغانستان تجاوز کړی دی، تنه په تورخم نه په پکتیا په پکتیکا په خوست همیشه دی تجاوز کړی او زمونږ افغانان ورونه په شهادت رسولی دي. موږ خپل قهرمانان نازوو، اردوی ملي، پولیس ملي، سرحدي پولیس، امنیتي ملي، موږ افتخار لرو چې موږ پولیس ملي لرو او پولیس سرحدي او زمونږ امنیتي ارګانونو په تورخم کې خپل د وطن دفاع کړې ده. دا ډېر د افتخار ځای دی. موږ نن شارنو پارک راټول شوو چې نن موږ د پاکستان په ضد د آیسای ضد باندې مظاهره کو یا تظاهرات کو چې همیشه په افغانستان په داخلي مسایلو کې مداخله کوي او افغانستان په تباهي کې. موږ همیشه حکومت دا موږ غوښتي دي چې د افغانستان سره یو جدي عمل وکړي. بدبختانه افغانستان حکومت دغه نشو کولی چې د پاکستان سره جدي عمل وکړي، نو فعل حال موږ راټول شوي چې څوک چې د افغانان په شهادت رسوي او څوک چې په افغانان په قتل رسوي هغه د افغانستان او د افغانستان ملت او د اردوی ملي زموږ ارګانونو امنیتي دښمنان دي. موږ افغانستان حکومت وحدت ملي نه دا خواهش دی چې افغان پاکستان سره جدي خبرې وکړي او نور د افغانستان په سرحداتو او افغانان په شهادت ونه رسوي. موږ خو اول په خپله په دې اصل معتقد یو چې دا د افغانانو کار ده او تاسو وینئ چې کله دوی یرغل وکړ هم د اردوی ملي لخوا نه مقاومت وښود، اوس هم د افغانستان د ولسونو لخوا نه په ټولو ولایتو کې هم مظاهرې وشوې، هم عکس العملونه وښودل، هم تظاهرات دي. نو نن هم افغانان دښمنان راټول شوي وي دې لپاره چې نړیوالو ته ور وښي او زمن کې ملاتړ وکړي د داخلي قوتونه د امنیتي قوتونه. موږ نړیوال په سترګو ورته وینو چې نړیوال هیوادونه وینو په افغانستان باندې یرغل کېږي، نه تنها ویني بلکې دلته شتون لري، نو بنا ان هم د شتون هم لري او هم یې ویني او هم یې موږ سره امنیتي تړون امضا کړی دی. بنا ان دا پیام موږ هغوی ته هم رسوو په ډېر رسا باندې چې تاسو دلته امنیتي تړون امضا کړی ده، کوم مشکل چې د افغانستان ولس د تاسو په موجودیت کې دلته زغمي، جنګ ده، جدال ده، خلک زدیت لري له خارجي قوتونو سره ولې افغانان تلفات ورکوي. زه امیدوار یم چې موږ هم نړیوال واړو، هم دولت افغانستان واړو چې شیدي سي، هم د پاکستان حکومت. پاکستان په دې وروستیو کې تر ډېره حده پورې خپلو بریدونو ته یا د افغانستان خلاف مشکلاتو ته زور ورکړی دی، نو په دې اساس باندې افغان ملت تاسو نن وینئ چې نن دلته په سلګونو او حتی په زرګونو ځوانان راټول شوي دي تر څو پورې د پاکستان دغه ښکاره
په تیروتنه چې د جوړن کرخي په مختلفو برخو کې بزنګړی توګه په دې ورسته کې په تورخم کې کړی د دې غیر غندن د پاره د راټول شوی دي او زموږه غوښتنه د ملګرو ملتونو نه په ځانګړې توګه د هغه یوادونو چې دلته په کابل کې سفارتونه لري زموږ سره ډیپلوماټیکې اړیکې لري دا ده چې دوی دې پر پاکستان باندې فشار راولي تر څو هغه نړیوالو اصولو ته چې ټول یوادونو ورته ژمن دي د دې پرانا کې د افغانستان سره تعاملات او چلند وکړي نو په دې خاطر باندې موږ تر ټولو شوی یو او موږ د خپل غږ تر ټولو نړیوالو پورې رسوو تر ملګرو ملتونو پورې رسوو او موږ غواړو چې د پاکستان سره کومې اړیکې چې موږ لرو کومه د ډیورنډ کرښه چې په مختلفو برخو کې تیره شوې ده د اوس لپاره موږ غواړو چې حالات نورمال وي لکه د پخوا په شان او پاکستان افغان لوري ته په داسې حساسو شرایطو کې ستونزې جوړې نه کړي. زما نوم رحمان غرانی او د ختیځ ولایتونو د سرتاسري شورا د رهبرۍ غړی. او دا د پاکستان لومړنی تیرې وو نه به آخري د څلور لسیزو په اوږدو کې پاکستان او په خاص توګه د هغې ظالم او جابر وسلوال فوز او په خاص توګه باندې د هغې جهنمي استخباراتي کړۍ د ایس آی د افغانستان په خاوره کې د افغانانو د وینو په تویولو باندې بوخت دي او دا لړۍ دوام لري. نو دلته دا د مدني ټولنو فعالینو قومي مشرانو ولسي شوراګانو فعالین دا راټول شوي دي غواړي چې دا خپل غږ د نړیوالو وقت ته ورسوي او نور که چېرته د ایس آی تورمخي مشران د افغانانو د وینو په څښلو باندې ماله شوي هم بس دی او که نه نور د هم زموږ د وینو تویولو لاس واخلي. موږ د نړیوالې ټولنې نه په خاصه توګه د ملګرو ملتونو د امریکا نه او نورو خارجي دوستانو نه غواړو چې دې جګړې ته نور د پایښت کې کېږي.